تبارک و تعالی په قرآن عظیم الشان کې په سوره روم کې فرمایي واقیموا الصلاة تی المنز قائم کی ولا تکونوا من المشرکین د مشرکانو سم جوړیږي یعنی مطلب یې دا دی چې د مؤمن او د مشرک فرق دا دی چې مؤمن منز کې د الله لپاره او مشرک چې دی هغه منز نه کې د الله لپاره. نو المنز دا ډیر یو اهم عبادت دی. المنز د بنده او د الله پاک تر مابین یو داسې تعلق دی چې د دې سما سوا په بل عبادت کې دا تعلق نشته د الله پاک او د بنده در مابین. په حدیث شریف کې راځي نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک فرمایي چې المنز دا د بنده معراج دی د الله پاک سره. معراج د الله پاک سره ملاقات ته وایي لکه څنګه چې نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک د الله پاک په حکم سره د مکی شریف ته بیت المقدس ته ولاړی، بیا د بیت المقدس څخه اسمانو سره لوړ عرش کرسی ته ولاړی، د الله پاک سره ملاقات وکړي چې هغه ته معراج وایي. نو انسان چې لمونځ کوي د نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک امتی مومن مسلمان دا د الله او د الله د بنده در مابین ملاقات دی. ځکه په حدیث شریف کې راځي نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک فرمایي چې تی چې لمونځ کوي نو دا فکر کوي دا سوچ کوي چې زه الله وینم، دونه بجې توجه برابرې په لمانځه کې. نو چې څوک دا سوچ وکړي هغه به بیا لمونځ ډېر په خشوع په عاجزۍ سره کوي، ډېر په ښه طریقه سره به کوي. او که چیرې دا سوچ څوک نسي کولی نو کم سے کم دا سوچ خو دې وکړي چې الله پاک ما ویني. نو چې کله انسان لمونځ وکړي په حدیث شریف کې راځي چې څوک لمونځ وکړي په خشوع په عاجزۍ سره په توجه سره نو الله پاک یې د ګناهو څخه داسې پاکوي لکه دی چې نن ورځ پیدا سوی. انسان چې اول پیدا سي مؤمن یې کشنه یې هغه باندې یوه ګناه نه هغه د هرې ګناه څخه پاکي، هغه معصومه یې. کشنیان ته په دغه وجه موږ معصومه وایو چې دا معصومه دي د ګناهو څخه، ولې هغه در هغه ساته د 14 کالو بعد چې بالغه سي بیا مکلفه کیږي. د مکلف والي څخه مخکې کشنۍ معصومه یې. نو څوک چې د ګناهو څخه پاکي هغه ته معصومه وایي. انسان چې لمونځ په توجه سره وکړي دا داسې دی لکه نن ورځ چې پیدا سي، یعنې د ګناهو څخه دا رقم الله پاک دا انسان پاکوي. په روایاتو کې د لمانځه ډېر ذات فضایل راغلي دي. د حضرت ابي هريره رضی الله تعالی عنہ سره روایت دی چې نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک فرمایلی دي چې 15 منځونه او د جمعې لمونځ د یوې جمعې څخه تر بلې جمعې پورې او د یوې روژې څخه تر بلې روژې پورې دا د خپلو مابینځو دپاره کفارات دي. یعنی 15 منځو په مابینځ کې چې کم وختونه راځي که انسان 15 منځونه ادا کړي دا د 15 منځو په مابینځ کې د دغه ټایم دپاره کفاره ده د ګناه صغیرو دپاره. او څوک چې د جمعې لمونځ ادا کړي د دې جمعې څخه بیا تر بلې جمعې پورې دا د ده دپاره کفاره ده، یعنی د صغیره ګناهونو کفاره ادا کړل. الله پاک د صغیره ګناهونه معافوي. او څوک چې یوه روژه په پابندي ونیسي د رمضان مبارک دا در بلې میاشت در بل کال د رمضان مبارک پورې دا د ده دپاره د ګناهونو کفاره ده. او نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک فرمایي اذا اجتنبت الکبائر چې کله د کبیره ګناهونو څخه انسان ځان وساتي نو دا ډېر غټ فضیلت دی. او په بل روایت کې راځي دا هم د حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنہ سره روایت دی چې نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک صحابه کرامو ته وفرمایله چې تی ما ته دا ووایاست زه ستاسې څه پوښتنه کوم که د یو چا د کور و مخ ته واله و نهر او دا سړی په دا والو په دا نهر کې په ورځ کې 15 واره غسل کوي، 15 واره ځان صفا کوي، د ده پر بدن به یو خیره پاتې سي. صحابه کرام ورته ویل چې یا رسول الله نه پاتېږي د ده پر بدن باندې خیره، دی به داسې پاک سي. نو نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک وفرمایل که څوک 15 وخته لمونځ په پابندي کې د ده ګناهونه به داسې پاک سي چې د ده پر بدن به یوه ګناه نه وي، د ده په اعمالو کې به یوه ګناه نه وي. او دغه رقم په روایتو کې راځي
حضرت ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ فرمایي وای ما د نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک څخه پوښتنه وکړه مال کم عمل ډیر ثواب لري، کم عمل ډیر افضل دی؟ وای نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک راته فرمایل چې لمونځ په خپل وخت کې ادا کول دا ډیر افضل دی. وای ما ورته وویل چې د هغه بعد کم عمل ډیر زیات افضل دی؟ نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک راته فرمایل د مور و پلار سره احسان کول، حسن سلوک کول، د مور و پلار خیال ساتل. او بیا ما ورته وویل چې بیا کوم عمل ډیر افضل دی؟ نو نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک وفرمایل چې د الله په لاره کې جهاد کول دا ډیر زیات افضل دی. نو اول نمبر چې دی دا د لمانځه دی. په ټولو اعمالو کې افضل عمل دا لمونځ دی چې انسان په خپل وخت باندې ادا کړي. دویم افضل عمل دا دی چې سړی د خپل مور و پلار سره حسن سلوک کوي، د خپل مور و پلار سره احسان کوي، ښه معامله ورسره کوي. او دا رقم په روایت کې راځي حضرت عباده بن صامت رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک و فرمایل چې پنځل منځونه الله پاک پرتی فرض کړي دي. که چا په ښه طریقه سره اودس وکړي او دغه پنځل منځونه په خپل وختو باندې ادا کړه او د دې رکوع یې ښه په اطمینان سره ادا کړي او په لمونځ کې خشوع و خضوع وکړه، عاجزي وکړه الله پاک ته، نو د الله پاک د سره وعده ده چې الله پاک به دی بخشي. او که چیرې دا کار نه وکړي، یعنی اودس په ښه طریقه سره نه وکړي، لمونځ په خپل وخت کې نه وکړي، یا چې دی په رکوع په سجدو کې چې دی کوتاهي وکړل، تعدیل د ارکانو یې سم نه وکړي، نو د الله پاک د سره بیا وعده نشته. د الله پاک خوښه ده چې عذاب ورکړي کې وبخشي. نو د لمانځه فضایل بیخي زیات دي. په بل روایت کې راځي د حضرت ابي ذر رضی الله تعالی عنہ سره روایت دی وای نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک د منی په موسم کې د خزان په موسم کې راووتی، بیا یو درخت ترالی، د درخت یو شاخ په خپل لاس مبارک ونیوي او وی شوروي، دغه شاخ سره ډیر پاڼې راایلسوي. د منی په موسم کې د درختو پاڼې دا ډیر کمزوري ژر رایل کیږي. وای نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک ما ته وفرمایله چې ای ابي ذر که څوک مؤمن مسلمان لمونځ وکړي په پابندي سره او په لمانځه سره د مراد د الله پاک رضا، یعنی لمونځ د الله پاک ته رضا دپاره کوي، بل مقصد نیت یې نه وي په لمانځه کې، د ده ګناهونه الله پاک په هر لمانځه سره دا رقم وررژوي لکه دا درخت څه چې دا پاڼې راورژېدل. او دغه رقم په بل روایت کې راځي نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک فرمایي چې یو ورځ نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک د لمانځه تذکره کوله. دا صحابه فرمایي حضرت عبدالله بن عمرو بن عاص رضی الله تعالی عنہ. نو نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک وفرمایل که څوک د خپل لمنځو حفاظت وکړي، یعنی خپل منځونه په وخت کې ادا کړي چې پنځل منځونه الله پاک پر انسان باندې فرض کړي دي، دغه لمنځونه به په ورځ د آخرت د ده دپاره نور او د ده دپاره به حجت و دلیل د دوزخ د عذاب څخه د خلاصون دپاره او د جنت د حاصلولو. او که څوک د دغه لمنځو حفاظت نه وکړي نو په ورځ د قیامت ته به د ده نور نه او د ده دپاره به دلیل و حجت نه، او د ده حشر به د قارون د فرعون د حامان او د ابی ابن خلف سره کیږي چې دا ډېر بدترینو کفار تیر سوي دي، چې قارون، فرعون، حامان، ابی ابن خلف دا ډېر بدترینو کفار تیر سوي دي. ابی ابن خلف د نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک په زمانه کې تیر سوی دی.